د اختر په مناسبت باندې څلورمه مساله دا ده چې د اختر مونځ به عیدګاه کې ادا کیږي. سنت دا ده چې د اختر مونځ د په عیدګاه کې ادا شي چې هغه به د خاریه د آبادی نه بهر یو ځای او خلک به هغې ته وځي لکه څنګه چې دا د الله د نبی طریقه وه. حدیث امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې نقل کړي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یخرج یوم الفطر والاضحى الى المصلى. رسول الله صلی الله علیه وسلم با د وړوکي وخت اختر او لوی اختر په ورځ باندې د مانزه د پاره عیدګاه ته وته. یو بل روایت کې د سرازی کوم چې امام بخاری رحمه الله د عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما نقل کړي چې پای کې د سړي چې کان النبي صلى الله عليه وسلم يغدو إلى المصلى والعنزة بين يديه تحمل وتنصب بالمصلى بين يديه فيصلي إليها. نبی کریم صلی الله علیه وسلم با عیدګاه ته وخت په داسې حالت کې چې امسه به د هغه مخې ته وه هغه به ودرولې شو په عیدګاه کې او بیا به هغې طرف ته مونځ کو. امام بغوی رحمه الله فرمایي وی سنت دا ده چې د اختر مونځ دا په عیدګاه کې ادا کړی شي. همداسې روایت امام ابن حزم د محلا کې نقل کړي وی وقد روینا عن عمر وعثمان انهما صليا العيد بالناس في المسجد لمطر وقع يوم العيد. دا غي روایت مطلب دا ده چې چرته عذر وی باران وی یا بل یو عذر موجود وی نو د اختر مونځ په مسجد کې کېدلش لکه عمر رضی الله عنهما او عثمان رضی الله عمر رضی الله عنه او عثمان رضی الله عنه دوانو د اختر مونځ چې د هغه په مسجد کې د باران د وجه نه وکړو. پنځمه مسله دا ده چې عیدګاه ته به زنانه هم ویستل کیږي چې کله حالات برابر وي عیدګاه کې انتظام موجود وي د زنانو نو په کار دا ده چې زنانه هم عیدګاه ته ویستل شي څنګه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې طریقه وه. امام مسلم رحمه الله د ام عطیه رضی الله عنها نه روایت نقل کړی دی هغه فرمایي امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان نخرجهن في الفطر والاضحى العواتق والحيض وذوات الخدور فاما الحيض فيعتزلن الصلاه ويشهدن الخير ودعوه المسلمين. رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته حکم کړو چې مونږ به زنانه د وړوکي اختر او د لوی اختر په ورځ باندې وباسو. هغه زنانه چې هغه ځوانۍ ته رسیدلی هغه زنانه چې هغه بیماری وي او هغه زنانه چې هغه په پرده کې ناشتي وي نو کوم چې بیماری زنانه دي هغه به د عیدګاه نه سټ تکینی او خیر ته به حاضر شي او د مسلمانانو دعا ته به حاضرېږي. په دې کې یو زنانه ویل چې یا رسول الله احدانا لا يكون لها جلباب. اذا الله رسوله په من کې یو زنانه چې هغه غټ صادر غټلو پټ نه لري چې ځان په پټ کې دا به څنګه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل لتلبسها اختها من جلبابها. د خور هغه به دته د یعنی مسلمانه خور به د خپل صادر ورکی او هغه لحاظ بکي او هغه به
استعمالي. نو دا خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي. همداسې د نورو روایاتو نه معلومیږي چې زنانه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې راوتلي. حدیث امام بخاری رحمه الله په صحیح کې نقل کړي چې قام النبي صلی الله علیه وسلم يوم الفطر فصلى فبدأ بالصلاة ثم خطب فلما فرغ نزل فأتى النساء فذكرهن وهو يتوكأ على يد بلال. نبی علیہ السلام د وړوکي اختر په ورځ باندې پاتې دا ولې منځ وکړ، به خطبه وکړه چې راښکته شنو زنانه او تواراله هغوی ته وعظ وکړ او د بلال په لاس یې تکیه لګولې وه. نو په دې وجه باندې زنانه چې راوځي نو راوتل ضروري دي، لکن د هغې سره سره به د خپل حجاب خیال ساتي، ځکه الله خپل نبی ته وایي یا ایها النبی قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. اے نبی خپل بیبیانو لورګانو د مؤمنانو زنانو ته وایا چې په خپل ځان باندې خپل لوی صادرې راځوړندې کړي. یدنین علیهن من جلابیبهن، بعض علم مفسرین معنی کوي یغطین وجوههن وابدانهن بملاحفهن اذا برزن لحاجه. همدغه رنګې چې کله راوځي نو ډېر ډول او زینت به زنانه نه کوي، لکه څنګه چې عامو مساجدو کې مرتدا حکم دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله ولكن ليخرجن وهن التفلات. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د الله بندګیانې زنانه چې د مساجدو نه مه منع کوئ، لکن کله چې هغوی راوځي نو هغوی به زینت او خوشبو به نه استعمالی، بلکې همداسې به راوځي. لکه څنګه چې حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ایما امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا من ريحها فهي زانیه. هغه زنانا چې هغه خوشبوی استعمال کی او به په یو قوم باندې په دی وجه تیریږي چې هغه د دې خوشبوی حس کی، نو دا زنانه هم بدکاره ده. چې راوځي نو د غاړې د لارې په غاړه باندې وځي، داسې به نه کوي چې د لارې په منځ کې رواني. لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به زنانو ته فرمایل استأخرن فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق. تاسو لګرستو شي او تاسو لره جایز نه دي چې تاسو د لارې په منځ ځئ، بلکې د لارې په طرف باندې وځئ. شپږمه مسئله دا ده چې عیدګاه ته به ماشومان کشران هم راوستلی کی. امام بخاری رحمه الله د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما نه روایت نقل کړي او فرمایي وخرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم فطر وأضحى فصلى ثم خطب الناس ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن. نبی کریم صلی الله علیه و خرجت عبد الله ابن عباس دنو فرمای زم راوتم د نبی علیہ السلام سره د وړو کې الوی اختر په ورځ باندې منځ وکړو، به خطبه ورکړه، به زرانه او تراله غیته واعظ. وګور عبد الله ابن عباس د نبی سم په دور کې ماشوم خو بیا هم راووت. ام دی وجنا امام بخاری رحمه الله باب قائم کړی دی چې باب خروج الصبيان الى المصلى، ماشومان با هم مصلا او عیدګاه ته راوځي. او د دې حکمت دا دی چې ماشومان با د همدې وخت نه تربیت والی او د الله عبادت او د الله د بندګۍ سره با
د دوی تعلق پیدا شي.